السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته دروهم چې تاسو به نو واټر مارک والا کائن ماسټر په خپل موبایل کې څنګه انسټالوئ. څنګه چې تاسو ته په ویډیو کې ښکاري میډ بای کائن ماسټر نشته، یعنی میډ بای کائن ماسټر د دې کائن ماسټر لوګو ده چې هغه په دې کې تاسو ته نه ښکاري. نو دا رقم کائن ماسټر یعنی نو واټر مارک والا کائن ماسټر به تاسو په خپل موبایل کې څنګه انسټالوئ. هم دا کائن ماسټر کچری تاسو انسټالول غواړئ نو د ویډیو په ډسکرپشن کې تاسو ته ما لینک درکړی دی، ډاونلوډ لینک ته تاسو هغې نه دا په اسانتیا سره ډاونلوډ کولی شئ او خپل موبایل کې انسټالولی شئ. اینه بعد تاسو د دې سیټینګ به څنګه کوئ نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ. د دې فول سیټینګ په دې ویډیو کې موجود دی. که چېرې تاسو زموږ چینل نوي سبسکرایب کړئ نو زموږ چینل د ځان سره سبسکرایب کړئ او ویډیو تر اخره پورې وګورئ او د دې ویډیو نه زده کړه وکړئ.